الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده د محدثين و د فقهاء و مجتهدين و د خدمتون په مابین کې یو څو فرق دي. اول ګوري ورونو د حدیث د پاره دو اړخ دي. یو اړخ د حدیث د پاره سند ده، محدثین د سند خدمت کوي، او دویم اړخ د حدیث د پاره متن ده، نو فقها کرام د متن خدمت کوي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث فرمائی لیوی، دا دی حدیث دو طرف ای، یو سند چی دا لارا دا، او بل احکام چی دا اصل مقصود دے دی حدیثنا. منگ پا دی دوارو کی امتیانو تا محتاج ایو پا سند دا حدیث کی، لکا حدیث پا اعتبار دا سند سرا خبر متواتر دے، خبر واحد دے، خبر مرفوع دے، موقوف دے، مقطوع دے، مشهور دے، عزیز دے، غریب دے، صحیح لذاتہ دے، حسن لذاتہ دے، ضعیف دے، صحیح لغیرہ دے، حسن لغیرہ دے، موضوع دے، متروک دے، شاذ دے، محفوظ دے، منکر دے، معروف دے، معلل، مسترب، مقلوب، مصحف و مدرج. پا دی طولو کی من امتیانو تا محتاج ایو. پا قرآن و پا حدیث کی دا اقسام صراحتن ندی ذکر شوی، بلکہ دا محدثینو دا دی سند خدمت کرے دے. او پا احکام کی لکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مزمزہ کرے دا پا حدیث کی رغلی دی، چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اودس کی مزمزہ کرے دا. لیکن دا دی حکم بے فقہا ذکر کی، فقہا دا دلیل قوت او ضعف تا گوری، کل دلیل دا سیوی چھ قطعی و ثبوت او قطعی و دلالتی، کل حدیث او آیات دا سیوی، کله آیاتونه خو ټول قطعی و ثبوت دی، لیکن بعضی صورتونو کې قطعی و دلالت وی او نئی. نو دلائل په څلور قسمه دی، کله یو دلیل قطعی و ثبوت او قطعی و دلالتی، او کله یو دلیل زنی و ثبوت او زنی و دلالتی، کله یو دلیل قطعی و ثبوت او زنی و دلالتی، او کله یو دلیل زنی و ثبوت او قطعی و دلالتی. نو د دلیل قوت او ضعف ته د فقها ګوري، او دا غینه بیا مسله راوباسي چې مزمزه فرض ده، بیا چې فرض نو رکن ده که شرط ده، او که سنت ده نو که سنتی، نو سنتی مؤکده ده که غیر مؤکده ده، او که واجب ده بیا په واجب کې واجب لذاته ده او که لغیره ده، او که مستحب ده. نو ګوره دا په قرآن او په حدیث کې صراحتن نه ذکر کیږي، لیکن فقها او مجتهدین د دلیل قوت او ضعف ته ګوري او دا حکمونه لګی. نو یو حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې په اودس کې مزمزه وکړي. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مزمزه وکړه، دا حدیث دی. نو د دې حدیث په اول کې سند او لاری، او د دې حدیث په اخر کې مقصود او احکامی. نو د سند بحث صرف محدثینو ته ضرورت دی، لیکن د احکام ضرورت محدثینو تم دے، فقهاو تم دے، قاضیانو تم دے، بادشاہانو تم دے، صوفی کرامو تم دے، عوامو تم دے، زکا چھ مکمل دین تاسو تا د فقی پا کتابونو کی ملاوی گی. نو محدثین دا حدیث دلار یا دا سند حفاظت کی، او فقهاو مجتہدین دوی دا مقاصدو او دا احکام حفاظت کی. لہذا دا فقهاو دا مجتہدین و مرتبہ دا محدثین نا اوچتا دا، او محدثین فقهاو تا پا دی مقاصدو کی محتاج دی. امام یحیی بن معین رحمه اللہ یو محدث دے، دلس لکو احادیث و حافظ دے، لیکن بیام پا احکام کی دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمه اللہ مقلد دے، دا حدیث پا احکام کی فقہاو تا محتاج دے. نو یو فرق د محدثین او د فقهاو په مابین کې دا شو چې یو حدیث دی، د حدیث د سند خدمت محدثین کوي، او د حدیث د مقصود چې احکام مستنبطه دي دا غي خدمت فقها کوي. او دویم دا دی چې محدثین د هر زمانی احادیث را نقلوي، د اول زمانی احادیث هم را نقلوي، د درمیانی زمانی اوسط زمانی احادیث هم را نقلوي، او د اخر زمانی احادیث هم را نقلوي. او فقها صرف هغه مسله بیانوي چې د اخر زمانی وي. مثلا په حدیثو کې دا هم شته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیت المقدس ته لمونځ کولو، او دا پکې هم شته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیت الله ته لمونځ کولو، لیکن په فقه کې صرف ورستنی خبره ذکر کیږي چې د لمانځه د پاره شرط دا دی چې بیت الله ته مخ کې استقبال القبلة. نو په فقه کې صرف اخیرنه عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم را نقل کیږي، او محدثین د هر زمانی احادیث را نقلوي. او دریم
ګوره فرق د حدیثو او د فقه په مابین کې، یا د محدثینو او د فقهاو په مابین کې، د دوی د خدمتونو په مابین کې دا ده. لکه زه تاسو ته یو مثال پیش کوم، یو د ډاکټرۍ کتابونه دي، یو د هغې نه لیکلی شوې نسخه ده. مثلا د تبې دپاره د ډاکټرۍ په کتابونو کې سل نسخې دي، خو ته چې سپیشلسټ ډاکټر ته ورشي ستا د مزاج مطابق تا ته د هغې نه یوه نسخه لیکي. نو د احادیثو د کتابونو مثال بلا تشبیه داسې دی لکه د ډاکټرۍ د دې کتابونو مثال، او د فقه مثال بلا تشبیه داسې دی لکه لیکلی شوې نسخه د یو بیمار دپاره. نسخه لیکل د هر چا کار نه دی، لہذا د قرآن او د سنت نه د فقه د مسئلې راویستلم د هر چا کار نه دی. نو یو د ډاکټرۍ کتابونه دي، یو د هغې نه لیکلی شوې نسخه ده. دا لیکلی شوې نسخه دا د فقه دپاره مثال دی. فقه د احادیثو د قرآن کریم نه لیکلی شوې نسخې دي، او د بیمارانو د مزاج مطابق په دې کې نسخې دي. نو ګورئ، د احنافو او د وابیانو د علماو او د وابیانو د عوامو مثال د دریو مریضانو دی. دری مریضان دي، درې واړه مریضان د ډاکټرۍ د کتابونو نه خپل ځان ته علاج کوي، خو یو مریض هغه ډاکټر نه دی او د ډاکټرۍ د کتابونو نه ځان ته د علاج د کولو کوشش کوي، نو دا ځان تباه کوي. دا د وابیانو د مولایانو مثال دی. دوی مجتهدین نه دي او د قرآن او د سنت نه د مسائلو د رایستلو کوشش کوي او دعوه کوي، نو دا ځان تباه کوي. لکه دغه مریض چې ځان تباه کوي چې د ډاکټرۍ د کتابونو نه ځان ته علاج لیکي او ډاکټر نه دی. دویم یو مریض دی، هغه د ډاکټرۍ د کتابونو نه ځان ته علاج لیکي، لیکن د یو مداری په راهنمایي کې یو مداری ته وایي چې دا د ډاکټرۍ کتابونه دي او د دې نه ماته یو نسخه ولیکه چې زه د هغې نسخې مطابق ځان ته دوایي والم او جوړ شم. نو دا د وابیانو د عوامو مثال دی. د وابیانو عوام هغوی وایي موږ په قرآن او په سنت باندې عمل کوو، لیکن د دې زمانې د ملایانو په راهنمایي کې ډاکټران د دې زمانې ملایان دي، هغوی ته وایي چې ماته د قرآن او د سنت نه مسله بیان کړه چې زه ورباندې عمل وکړم. نو ګوره، دوی د همدې خلکو کتابونه ګوري. چېرته یو وابیم قرآن او سنت ډایرک ونه کتلو، بلکې امین الفتاوا ګوري، الحق السری ګوري، عرف الجادی ګوري، کنز الحقایق ګوري، حقیقت الفقه ګوري، د همدې ملایانو لیکلی شوي کتابونه ګوري. او دریم هغه مریض دی چې هغه د ډاکټرۍ د کتابونو نه ځان ته علاج کوي، خو د یو سپیشلسټ ډاکټر په راهنمایي کې کوي. نو دا د احنافو مثال دی. احناف په قرآن او په سنت باندې عمل کوي، لیکن د مجتهد اعظم یعنی د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله پر راهنمایي کې کوي. نو امامان او مجتهدین خصوصا امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله زموږ د پاره واسطه فی التفهیم ده او راهنما ده. د قرآن او د سنت نه احکام او نسخی لیکي او امت ته پیش کوي. نو زموږ او د وابیانو په مابین کې فرق پر راهنما کې ده. کله وابیان په احنافو باندې دا اعتراض کوي، وابیان وایي چې موږ قرآن او سنت باندې عمل کوو، او احنافو ته وایي چې تاسو په فقه باندې عمل کوئ. نو فقه د قرآن او د سنت په مقابل کې کړه. دا سوال غلط دی. اصل کې داسې سوال پکار دی چې په قرآن او په سنت باندې عمل کول د چا په راهنمایي کې ښه دي؟ آیا د دې زمانې په دوو ډالرو باندې د خرچ شوي مولایانو په راهنمایي کې عمل کول ورباندې بهتر دي، او که د خیر القرون د مجتهد اعظم راهنمایی کی ور بانی عمل کول بہتر دی؟